السلام علیکم زما د لالونو عزتمندو قدرمندو لیدونکو کتونکو او اوریدونکو دا وخت کې په ضلع صوابه یا روسین سره خوا کې کلی دی یعقوبه او چا سره ناست یم یو شعر ویم تاسو وپېژنئ وایي چې یو پوټی غوندې ناسازه واوري چې یو پوټی غوندې ناسازه واوري نو په خفګان یې د زړه سر خوږیږي او چې یو ذره غوندې خوراک سیوا کړي نو بیا یې ګیډه او ځیګر خوږیږي. ساده باده وینا ساده باده انسان خو د علم خزانه یوه انسایکلوپیډیا یوه اکیډمي زمونږ خوشنصیبي ده زمونږ خوشبختي ده چې ملاقاتونه خو دوی سره ډېر شوي دي خو نن مې د زړه کې راغل چې ولې نه دوی سره زه د دې خپلو کتونکو دپاره یوه مرکه وکړم. ماستر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ډېره مهرباني. دا اورېدونکي وایي د کتونکي چې یا ماستر صاحب څوک دی نامی څه دی او د کوم ځای دی؟ زما نوم شیر افضل دی. زه یعقوبی اوسېږم. وایي عاشقان د معشوقو په زړه کې خوښي رقیبان پکې کوي ګډبړې شن. هغه شیر افضل دا هغه شیر افضل دا نظم ما په قریبا په اتم جمعات کې په نهم جمعات کې لیکل دا تاسو پی ټی وی کې بیا ویلې وو دا ما بیا ویلې وو چې زه حمدالله جان بسم الله صاحب لومبه بوتل وو ریډیو تا هغه په کمرو ممرو کې ولا ها جی ماستر شیر افضل صاحب څوک دی د کوم ځای دی؟ زه د یعقوبی یم او دلته کې زه اوس عمر تیرو ما سبق میں دل تک پہ کلی کے پرائمری کے بیرے دے بیا میں خواہشہ نوی کلی کے میٹرک کڑے دے ماشاء اللہ کالجونو کے میں سبق ریگولر نہیں شوے دے غریبی وا نو اکثر میں پرائیویٹ کڑے دے خود خدای فضل دے آخری کلونا بیا ما بی ایڈ و ایم ایڈ پا پیخور نو رستے کے داخلہ آگستی وا ماشاء اللہ نو خدای فضل ورا سرا چی زما دا پرنسپل سے بیا حیات سے خدای دې وبخښي او ډېر نر سړی وو د هغه مهرباني به راسره ډېر مالي امداد به یې راسره کو نو ما هم خواري کوله ایمیډ کې زه بیا فسټ راغلم په یونیورسټۍ کې نو ما ته په هغه وخت کې جنرل موسی صاحب په لاس باندې ګولډ میډل میلاو شوی وو. ماشاء الله. ماستر صاحب د والد صاحب څه نامه وه؟ زما د پلار نوم منتظر خان وو. منتظر خان دلته خو کلي کې خلک نیم نوم ولي کوي نو خلکو به ورته منتظر وي. ها منتظر خان او بنیادي تور هم د دې یعقوبی د دې یعقوبی مقام باندې یوسفزي دلته کې بلړخیل یو محله ده بلړخیل نو مونږ یوسفزي قوم یو دا مندڼ او یوسفزي ټول یو نیکه اولاد دی نو بلړ مندڼ او داوړ دا مونږ یو یوسفزي یو ټول نو بیا تا سره خوا کې داوړ ناست دی نه دې خوا وګوره بنیادي طور مونږ هم داوړ خېلی په د سره ډېرې رستم سره زمونږ خاندان مولته دی زه پښتون یم نو دا پښتنو دغه به پخوا ډېر کېده اوس خو ټول خلک پښتانه شو کنه اوس خو ټول افغانان دي پخوا به په کېده. ماستر صاحب نور وروڼه مو؟ زما خو چې درې سکه وروڼه دي درې مې نه سکه وروڼه دي. والد صاحب دوه ودونه کړي وو لکه هغه دوه ودونه کړي وو نو موږ د لومبنۍ مور اولاد یو او دا درې وروسته چې دي دا د اخري مور اولاد. ماستر صاحب د زیږون نیټه درته یاده ده؟ بس څنګه چې لیکلې دی نو دا 1933 15 نومبر 1933 15 نومبر 1933 او نن دریم تاریخ دی او د اکتوبر میاشت او 2020 دی او د خالی ورځ ده او څلور بجې دي. ها دا خو ماشاء الله د نظره نه شي چې تاسو دا د الله ورکړه ده چې سماعت بصارت ذهن دا هر څه روغ جوړ دي په خپلو لاسونو روغ جوړ دي د الله تعالی شکر ادا کوي. ها ماستر صاحب شعر و شعراته د چا نه متاثره شوي ستاسو صوابه ضلعه د ادب په لحاظ ډېره خیرازه ده؟ یاره چې داسې کیسه ده چې زه لکه په سکول کې وم په پرایمری کې په هغه زمانه کې نور رساله کې دا وغیرہ نه وي یو پښتون رساله به لیکلی زه راتله باچا خان به شروع کړې وه نو زه خو په سکول کې په پنځم کې
1945 کې ومه 44 کې سلورم کې ومه 43 کې دریم کې ومه نو دغه رساله به زما پلار لغاتله او هغه په خپل انپړو زمیدارو نو هغه به مال را کړه چې دا ته وګوره بچیا ما ته وایا ابا د بابا ملګری وک نه او وکاله مری ساده روزه ده دا هغه خبره ده صحیح هغه وکه خو دغه پارټي وی کنه او دا اوس خو بیا نور ډیر شي نو هغه به ما کتله اوس کل کې به زمونږ چې څه پروګرام اخوا د حرکتونو استادانو به خامخا زه ودرولم چې څه څه ووایه نو د هغه رسالې نه به د ستیجان دي نظمونه د خاضر محمد اکبر نامونه دغه وغیره به مې ووي او څه به مې پکې خپلم ما ګډو کړو نو هغه به مې وموي نو ما ته ایک ټول دا معلومه نه ده چې شاعري ایک ټول ما د کله نه شروع کړې ده د اول جومات نه د دویم جومات نه ماشاءالله ما به دا الفاظ راویکول راویکولو نو هغه به ما ویله نو استادانو به زه بیا د بزم ادب د سکول سیکرټري م کړم او هغه پروګرام سکاوټ له به تللو نو هغې کې به مې را باندې وی نو بس دا شی ماسټر شیر عبدالخان صاحب دا راته وویي چې تخلص تاسو خلک په ماسټر صاحب پیژني نو دا هم تخلص هم دی او که نه دا عجیبه خبره ده زه چې الکو به نو هغه وخت کې ما ظهیر تخلص به وی ظهیر دا ځنی کې ظهیر نه و دا زهیر و خا دا عربو هغه مشهور شاعر چې و د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه مکه د جهالت په زمانه کې دا هغه شعرونه د حضور پاک خوخو خا هغه به دا هغه حواله ورکوله خا دا هغه شعرونو کې یعنی ښې خبرې وي د زهیر نو ماړه کې وی چې یاره دا تخلص ښه دی نو ما زهیر وی خو خلکو به راته ظهیر وی نو دا زمونږ یو پرنسپل و نو هغه ما ته وی چې ما یو فارم نسخت کوم ما پکې ظهیر ولیکو نو هغه روان کړو وی ظهیر مه جوړېږه وی زه دنه خان جوړومه نو هغه زما نوم سره ولیکو شیر عبدالخان دا هغه په خپل یقین دینه دا ظهیر کټ کړو نو بس د هغې نه پس زما نوم شیر عبدالخان شو زه چې ریډیو ته تلمه پروګرام له نو هغه وخت کې بیا ما تخلص به نه استعمالو خو زه خو قریبا بیا ماسټر وم پرنسپل وم نو دا ماسټر نه زه شروع شوم په ریډیو کې نو ماسټر پلان کې ماسټر پلان کې نو تخلص دا زما نه دی خو بس شو چې خلکو درله مقرر پروګرام مې کو نو مجید الله خلیل صاحب هر وخت ماسټر لیکو ماسټر لیکو نو ما ورته مجید الله خلیل صاحب دا زما تخلص نه دی اوس خو زه پرنسپل یم نو هغه ما ته وی پرېږده زه وایي ته د شاعرۍ ماسټر شوې دا راته وایي ماسټر صاحب نو دا راپورې تخلص شو نو ښه په شاعرۍ کې بیا تاسو چې کوم دی نو تنزیه او مزاحیه دا انتخاب مې ولې وکړو دا جی عجیبه تماشا ده ما خوښ کړی دا نه و الکوانۍ کې خو ما عوامي شاعري هم کوله دا لوبې او چاربې چې دا به مې لیکلې او بیا چاته پرو مرګۍ به ناست و ګپ به م لګو نو په ګپ ګپ کې به بم یو کس باره کې څه خبره وکړه نو ټولو به وخندل نو یو استاد و په سکول کې جمالدار استاد نوم و هغه بدل شه نو هغه ته الوداعي نظم ما واورو چې بدلېږي او شتختې اوس دیوار کېږي نه خو بېستا نه خو سکول کې موږ نه کار کېږي نه د بل مذهب قایل تا چاله ډب ورکولی نه شي نو ځکه خو زه یو الکوم ډار کېږي نه او د ځمکې نو نانم ته خو وایي چې د ډېره خو جانجه خو شاړه د جنجر پکې یو بار کېږي نه نو دا نظم ولوی هغه خلکو وخت کو چېرته پرنسپل استاد به بدل شو نو استادانو ما ته یو نظم ولیکه نو چې ما به نظم ولیکه دغه ته استاد ته د تلو هغې کې به مې داسې د خندا یو ټکې راوستو نو هغه خلکو به خوښ کړو بیا ریډیو ویډیو چې لاړم دغه بوتلم لومبې بوتلم حمدالله جان بسمل نو دا نظم دا غزل ما په لسم جومات کې لیکلی و دا چې د دو زړونو وشي کنکشن د زړه ټرینې حصار نه وي په سټېشن دا شک درن درو زیار دیدن دی ډاکټران دې ورله نه کړي اپریشن مینه زړه کې وي په توبره په سپین نه ده لیلا څه پوهېده چې څه شی دی فیشن نو دا عاشقان د معشوقو په زړه کې خوښ
هو رکیب پکی کوي رکیب پکی کوي ګړبړې دا ماته یاد دي دا ما اورېدلې په ریډیو باندې او د دې ځن په بدل سره مال کا غواړي نو شروزل او ته ولاړ اټنشن نو ګپ شپورو ها ماستر سیب اگر ته وی چې دا وایا ها نو هم بیس مېل سی وای نو چې ما دا وای نو بس عوامو کې دغه مشهور شو ډیر نو ما غزل بیا چا نه اورېد او بیا هغه ما کوټو کوټ خو داسې کیسه وه کوټ باوندو داسې دا لږ یو څو خبرې کوو نو دا راته وایي چې د شعر استاد وی د بندګن تاسو چا نه اصلاح غسه نه وا د خدای فضل دا د چې زما په سکول کې به خوشکسبتي دا وه چې ما نوي کړي کې سبق وی په نه هم لسم کې نو دو قابل کسان زمونږ استادانو یو شیر محمد مینوش سی وو هغه ډېر قابل لسان وو او بل عبدالغفران بیکس سی وو عبدالغفران سی به مونږ ته انګلیش خو هغه ته انګلیش استاد وی او دغه چې وو مینوش سی نو دا ده به اردو مونږ ته خوله زه ټول اندای کې دا هغه دیرې ته به تلم او هغه سره هغه عالیشان کتابونه وو او هغه د علم یو ډېر لوی مرکز وو هغه به مونږ روان کړو چې بیکس مینو هغه کې دا عجیبه مرض وو چا به شروع شو نه به بیا نه ودرېده نو که به زه پاسې بل سو اومبه لګیا که بل اومبه لګیا د علم جي یو خزانه وه نو دا ما که څه زده کړه استادي شاګردي مې کړې نه ده خو د هغې نه متاثر وم چې سکول کې به ډرامه کېده نو بیا کس صاحب به ځان سره واخېستم نو به مونږ ته کوله مینو صاحب چې به چېرته څه نظم ولیکو د هغه یو شعر ما ته یاد دی نور راتنه هېر دي نو هغه به ما ته وی چې ته دی پر زه د سکول د بزمې ادب سیکرټري کړم نو زه اووم جومات نه واله د 1947 نه تر 51 پورې د سکول زه ښه مستقل سیکرټري وم د شاعره نو ادبونه به ټول پروګرام به ما سیټ کړو د هغه یو ډېر ښکلی شعر دی د مینو صاحب سر و په چمن کې چې نسور لې سر و په چمن کې چې نسور نه سمر لري سرو په چمن کې چې نه سورې نه سمر لري جړل په زر په دې جړل په کار په دې جمدون د فوارې په شان ها دا راته وایي چې ستاسو دا کلامونو په دې کې صرف طنز و مزاح دی که د دې نه علاوه دې نور اصناف چاربیت یا غزل یا نور څه لیکلي دي دا خو ما چاربیت هم لیکلې وه رباعي مې هم لیکلې وې ما سره روماني شاعري دا هغه وخت هم شته او وروستو چې مې لیکلې ده نو هم مې لیکلې ده او زه دې خلکو ته وایم چې دا رومان څوک لیکي دا خامخا بجبا ده یا دغه نه وي بلکل دا یو مینه ده مینه ده بلکل خدای پاک وایي چې ما انسان لوی نعمت چې کوم ورکړې نو مینه مې ورکړې بېشکه بلکل دا جهان د خدای له مینې پیدا کړې نو ها دا راته وایي ماستر صاحب چې ستاسو دا هغه زما خلکو نه خوښول ها هغه کلامونه نه خوښول نه نه ډېرو که نه کني هغې کې هم ښه نظمونه غزلې شته خو دې کې مشهور کړم نو بس هغه خلکو بیا وایي هغه مه وایي چې ما په سټیج غزل شروع کړه بعضې مې بیا د خلکو د طبیعت مطابق ولیکلو لکه یو ځای کې یو نظم دی یو ځای کې نشته ښکلې خو ګلونه دي نو ځکه د هر چا لګي ستا لګي د دې لګي او زما لګي ښکلي خو غلي دي خزانې دي ملغلرې دي هم د فقرا لګي هم د شاهنشاه لګي وایي چې جنت کې به ښایسته ګوري علماني نو زه زما استانه خو د پیر او د مولا لګي او مصر کې بېګمو ګوتې پرې کړې چې ولیدو پوه شوې چې ځکه خو یوسف د زلیخا لګي نو دا مې څه لیکلي دي ماسټر صاحب دا راته وایي چې کوم کلام تاسو د سازونو سره چېرته ریکارډ شوی دی ثبت شوی دی ریډیو کې ټلویژن کې ما خو په خپله نه دی اورېدلی خو ما ته زوی خبره کوله چې یو ځای کې یو دوګانه غونته نظم یې وي دا ګلنار دغه ویلې ده دا نازیا اقبال هغې کې هغه معشوقه یو جواب کجدی کې دی راځی چې مینه مینه شو دنیا د مینې جوړه کړو نو دا هغې ویلې دی او دلته کې به مجلس کې یو بل وی خو زما دغه خاص نظم چا اوس که ستاسو خوښې دي نه بس ریکارډ کړو که نه وکړې که نه جی
خوخمه ده دیکه شتا غزل ماستر صاحب څونه کتابونه چاپ شوی دي زما خو دې اصلي کلی ډیرو خو ما نه چاپ کولو ها ځکه دا تا توازه حکومت چې زه پېښور شاعر نه ما جوړو ها ما شاعری کړی دا خو صرف د شغل په شکل وی کړی که ضرورت پیدا شوه دې نو ما لیکلی دا که ضرورت نه دې پیدا شوه نو بیا ما و تا کار نه دی ویلی ځکه چې زه خو استاد ما بل یو کد یو کیس به ما سره وشو نو ما بیا دغه کړه ما ډېر نه لیکله یو کتابه وویله عادت څه پته ده په دې یو کتابه یار حسین پروګرام کې ویلې وه د ټولې صوبې یو مشاعره شوې وه د ټولې صوبې دا دلته کې ټول شاعران راغلي وو نیشنل راغلي وو دا نور هم راغلي وو مسلم لیگ هم راغلي وو اجمل خټک دی په سټیج ناست وو نواز خټک هم ناست وو دا ټول راغلي وو دا یو مشاعره هغې کې یو کتمه وویله انګرېزان لاړه خو یاران یې نه دي اصلي خطه دا وه انګرېزان لاړه خو یاران یې نه دي د شین کې کرنه غنه لابزه ده یو بونیری لړم ته وی چټاګه تا خو د خولې نه کونه لابزه ده نو دا چې ما وویله او نور مې هم څه قطمتې ویلې نو چې زه سکول ته راغلم یا حسین کې ویلم نو ما پسې سمدستي د پېښور نه د انټلیجنس والا یو پوره ټیم راغی او هغې ما ته وی چې ما نو تا د بیس دغه لډکې وړی وو که نه ما ورته وویل ما ته زه خو ګپ ولګوم زه خو شاعري نه یم حالانکه زما اجمل خټک صاحب سره تعلق وو د سټوډنټین هم و دلته نږدې وو نو زه به ورتلم خو زه پارټایم اټای کې نه وم خیالات خو د هر چا بلکل یو طرف ته یي نیشنلیان ټول پښتانه نیشنلیز و کوم پرسته وای مونږ ټول کوم پرسته یو کار پټه کې څوک دی زه دا وایم اکثره کاویت دا کفر دی و ظالمانو موجودی صاحب ځان ته څله موجودی وایي خو د موجودی خاندان یې موجودی و ښه سیاسي پله نه ځو ټول څو کتابونه چاپ دي ما صرف دا یو کتاب چاپ کړی دی ساده باده وینا ما دا سوچ وکړو چې زه د رومانی شاعرۍ جدا کتاب چاپ کما او د سنجیده جدا چاپ کما د تنمزه جدا چاپ کما د مذهبي شاعرۍ جدا چاپ کما د دې یو کتاب نه یو کتاب جوړیږي دا وی سي ماشاءالله د اردو پکې وی سشتا مطلب دا چې سمندر مو په کوزه کې بند کړی دی ما جی وړې کې وی چې زه غنی خان نه یم چې خلک به لیکي زما کلیات به چاپ کوي ما څوک څه کوي زما جدا جدا کتاب به یا د چا لاس له ورځي که نه ورځي راشه د هر نه یو نمونه کېده دی کې نو چې څه چا کمه خو مجموعه ده ستاسو دا د هغې نه جوړ دی ماستر صاحب دا یو چې دی نو زه که دا وایم چې د زرو کتابونو نه سیوا دی که نه دا ساده باده وینا که چا وکته او دا چې دی پېښور کې به میلاویږي په نورو کتابګرو کې میلاویږي مردان کې پېښور کې پار دی کې میلاویږي دا دویم ځل ختم شوی دی دا په دویم ځل چاپ شوی دی ماستر شیرافضل خان شیرافضل افضل د یعقوبي ماستر صاحب لږ ذاتي ژوند پلو راځو بچی څو دي له خیره بچی زما چې څلور زامن دي ماشاءالله پنځه میلیونه وی او په دې زمانه کې ما پنځه میلیونه ډېر ښه په عزت واده کړي ډېر شکر دی ډېر شکر دی دا جی ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی او ابی ژوندی ده اجي وفات شوی ده الله دې جنتونه نصیب کړي بچی څنګه خوشحالي که نه بچی ښه دي انګین دي خو ته د پلار په نظر ګوري نو انګین دي خو ښې دي ښه شکر دی زه مستقل یو انګور سره یم ښه ما هغې ته ویم زه سانډا نه جوړېږم کیسه ماته یاد مې سانډا ځکه نه جوړېږم سانډا واروي د چا دی زه یو کوي عزت مې ټولې کوي هغې ته پته ده زما هېچا ته د خدای فضل دی لاس نه نیسم شکر دی پنشن منشن شته کله ریټایر شوي ښه ده خدای زه په 1993 کې ریټایر شوی یم په کوم سکیل کې زه په 19 سکیل کې ریټایر شوی یم نولسم سکیل کې ریټایر شوی نو زما د ژوند د ساده ژوند مطابق ما الله تعالی دومره راکوي چې زما نه سیوا کېږي بچو کې مې څوک شته چې شعر و ادب سره تعلق لري نو ما شته پکې
خو ما وتوی سبق وای ما ته ویسه جوړ تا نه تاسو سبق هم ویلې و سره مشاهریم کړی ده نو خوای به سره سبق به مشاهری به کوله یو لور وی دا خاب ته نه ویسه دا خو هغه هم پیشه کړی نه دا خاري ده خانم نومې تاسو په دې کلی کې جی ادبی جرګیشتا کرم ستار او دا ټول دلته زمونږ ملګری دي ما جوړ کړو یا حسین کی په ډاګه کې بیا تل محمد شباب سی بو لومبه ټول نه دلتا کې ما جوړ کړو اها یوسف دی لیکوالو اها ادا مې زه خبرې پر یک شر کې جوړ کړو ها دلتا کې دا مشوره شو دا زمونږ روړ دې خدا غو په ځای راي وا چې یوسف زو سره کلم نو ما وی نه یوسف زو سره کلم زکاو چ اجمل خټ چې خوشحال خان خټک اول بدلې دا چې په سواد کې دې وسې دا یو جلیل بل خفي نو مې هغه چې ومنه لا دا غنه مخ کې دا شاعري په یوسف زو کې وا وا کلم وو کلم وو او دا هغه ریاکشن کې بیا ما دا لیکل کړی دي دا ما مواد را جمع کړی دي دا تاسو مطلب کلمي نسخي دي دا کلمی دا به خبری وکو ها دا تاسو راکی کنه یو یو بس خبری برای غندو دا خو ما یو کتاب خلاصه چاپ کړی دا آها د دې هغه اصلی بلا شیو هغه نه چور دا شو دا بیا دا غینه پس ما سلیکل کړی دي دا درې کاپې دي یو دا دی نو مالو کې دا کلمی دي دا کلمی دي مالو کې دا سوچو کو بعض کسانو چې دا کتاب وکړو نو ما بیا راي وغستا نو ما ته زمنګ د دې علاقې دا ټول شاعران وای چې ته صرف ته زما دا چاپ کا ها دا نور مې چاپ کا دا وګوره ما سره باران والی باران نه دا خرابې دا ما په سکول په کار دي ما خواست تاسو بچو ته دلته د بي ټولنې چې کې مې دي چې دا خو ملغلر دي دا خو د سرو زرو په بول کل په کار دي دا دا خو په کار چې زر چاپ کړی شي دا خو خرابې دي ما زړه په خپه شو نو اغه ما ته وی چې تاسو صرف ته زما ما هغه ته وی چې نه صرف ته زما ځکه چې چاپ کما زما د شاعرې ګڼ په هلو چې زکم لیکم هغه به بیا پټ پاتې پر پاتې بشي او بالکل ورک بشي ډیر خلک ما ته دا وی چې کوم لګ ایجوکیټډ دي پروفیسر دي نو هغه ما ته دا وی چې ته د دې په شان ټول چاپ کا ها د ټول له چاپ کا نو دا درې کاپې چې ما سره دي کنه دې کې زما دا شپږ کتابه دي دا شپږ کې دوه ځای کې دي دوه ځای کې دي دوه ځای کې دي دا ما دې لم یو نوم خوښ کړو ما ولې نه خې د زړه دنیا ما وی چې دا به زه ټول په جامه چاپ کوم لکه د دې په شان دې یو کې چې دي کنه دې یو کې نیم دینی شاعری دا دینی او ور سره رومانی هم دا ماشاءالله دا یو دا بل شاعری دی کې تنظیم دا هم دی حسن جیدا هم دا خو په دې بل کې چې کوم دی نو دې کې تو عام شاعری دا او دې کې څه پولیټیکل او دا نه نو دا راته وي استاد چې د دې د نشاب کېدل د پیسو د مجبورۍ دا یا بل څه نه دل چسپی څوک نه اخلي پیسې دې خدای فضل دی ها گزاره کیږي خو دا څه وخت راغی چې خلک کتاب ګوري نه کتاب خو کتاب خلک ګوري ماستر سیب ګوري ګوري دا راته مو اکثر وایي چې تاسو کتابونه خلک ګوري تاسو باور لري زه پر ریډیو باندې یو نغلی کم مخ کې ولما عنوان یې خو اوته بوته او جی او غیله به اوس مې ولا نوم بدل کولګ ما ته وښه جی زه اکثر پاغ خپل مضمون کې یو تکل ټیپ شی دی چې پاغه کې ستاسو د کتاب نه استفاده کوم شیرونه ورکه پهلم پاغه خپل سکرپټ کې ٹھیک نه د دې نه دا ما سره شته دی هغه اوره وای او پر ریډیو باندې تاسو ما یو دل ټلیفون کړم ما ماستر سره دا کتاب دې نه مونږ نه دی اها د دې نه درې کتابونه په نصاب کې حکومت شامل کړی دی اها یو کباړی کوټ کې دی نو هغه په ووم جمعات کې دی اها او زما موټر سایکل نه زم دې کې دی اها هغه په اف فرسٹ ایئر کے دے ہاں اور جی کہ وہ نظم صراط مستقیم ہو آگا پا بی اے کے دے نو سنجیدہ شاعری ام تزین خلق خواہ کرے دا صحیح دے خو عام خلقو کے دا دا غم شعور دا دا تنز و مزا تنز و مزا ما سے سیب خبری ختمہ ہو تاس سر خو اما خیال لے کہ منگا دانی شست شل گنٹی مکنو کم بگی اخیرہ کی یہ وقتنا جی
دی یو نظم جی وزیم کا غزما کوټ والو وی نو ډیر بخی نو هغه خو هر زلو ہے ډیر دل دیکھ ما بل کار کړي ہاں ہاں اگے دی کتاب کې چې ما کوټ لیکلې ہاں ہاں نو بل نظم ما اور کوټ لیکلې ہاں دیکھ ما یو نظم لیکه اسانه شوی دا ہاں ہاں نو دیکھ ما بل نظم لیکه کرانه شوی دا ہاں نو تیم بدل بدل لے ہاں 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 نو تاسو آغا نظم ہوئی نو آبا جاتا ہوئی با آغا کم ہوئی دیر بخی ہاں جی نو آغا بعضی وقت ٹھیکو نا ہے مگا دا غشی گرد وٹ شی رانا ہاں ہاں خود دیکھے وے رو با سما نو ٹھیک بشی ہاں دا تپوس ما ته دی وکی چاوی نو منالم چې ما ته تل امام شباب سی بوی کنه ہاں جی خیر بڑا خبر ده چالو منالی چې دا کوټ ته دی خپل کو دا پردیپ کوټ باندې نکلې دی د کوټ خو جیم ز ډیر ګر کړو ما کنه هغه خلک چې راغلو ہاں نو یو په دې کې ته باندې ما سره باس خو دا ما چې تاسو ته وی ہاں او بیا به ډیر دا کوټ چړو ہاں نو دې کې دا غشتا کنه سپکشتا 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 نو ادا چې هر کله ما اندازه ولکوله چې زما شاعري چې دی هغه ګیریږي نو ما دغه بدل کړو نو زه سیکل لیکمه خو زه بل څه لیکمه زه کوټ لیکمه خو زه څه بل غم جاړمه زه چې خپل موتی نظم لیکم سپی نو زه پپی هم موتی بل دی دی کښته موتی ته ما ویلی دی مې چې کوتری به در په در به زما موتی هغې کې م زه یم زوړن سر نری لکی او شړت غوږونه چا وهلې په ککر به زما موتی او ما په ترخ کښې راوړی و پلاره مور را ته به را ته شپه ورسې غوڅه وو ته یې لاندې نه نظر به زما موتی تر دې زه رالمه نو زه بیا ډایورشن کوم زه ته د خپلې شاعرۍ چل خېم زه ټایور زه هر نظم دا وګوره په دې پوینټ یې ګوره زما نظم شروع کړه نو زه بیا ډایورشن کوم بل پره ځم بل پله ځي نو زه بیا د هغه ځای نه بیا بل ځای سره ځم نو هغه ته زه وایم چې زما وې زه غریب وم ته غریب وې خیر دی هر څه کوې نر به زما موتی او که انګریز کره پیدا وې په انګلینډ کښې بیا به ته هم معتبر وې زما خان نواب به ترې راوتې په مینت وې ته به ښه په مزو سر وې زما موتی او شپه او ورځې به یې رور سره جنګولې سور په وینو اکثر وې زما موتی جنګ به تا ګټه خو نوم به دې د خان و تش په ګېډه به نوکر وې زما موتی دوی نظم دی بس یو څو شعرونه را ته د کوټ نه وایي او دا خبرې په دې د کوټ وایم د کوټ را ته وایي کوټ زه په یادو به یې وایم په یادو وایې مکمل مه وایي خیر دی لږ لکه که بهر کوټ دی ما په دغه کښې اخېستی دی او هغه ما واغوستو سیزن تېر شو بیا مونږ داسې ملګري ټول ګپ کښې ناست وو ما هغې کښې داسې لس ومنډو زما دا لاس د هغې د جیب نه کته ووتو داسې مې دا دی چې دا دغه کړه نو هغه هم د لاسه روز شوی و نو ما هغې ته را دا سم کړم نو راځئ چې د ده کوټ نظم در ته وروم خندا به ګپ ولکانو نو دا د کوټ نظم م ورته ورو هغه کوټ زه مخاطب کوم دی کښې بیا تاسو صحیح کوئ چې څه دي تاسو پوهېږئ صحیح ده صحیح ده صحیح ده وایې ځئ خدای خبر دی چې د چا به زما کوټه ښه خدای خبر دی چې د چا به زما کوټه او د جاهل که د دانا به زما کوټه ډېر ښه دومره پوه یم د یورپ نه یې راغلی ته به هلته په پړخا به زما کوټه وا وا او په تخته یې چا د مړي نه ایستلی که د فلم د لیلا به زما کوټه ښه شرابي انګرېز چې کلب کښې په ګډا وو ورسره به په ګډا به زما کوټه او زه زه دلته کښې په تا کوم منځونه څکه هلته بې حیا وې زما کوټه او کباړي چې په بنډل کښې وي تړلې تېرا وس تېر وړو کباړي چې په بنډل کښې وي تړلې ته به څومره آر سي ډي ښه پوه شو او کباړي چې په بنډل کښې وي تړلې ته به څومره وارخطا وې زما کوټه ما ته دلته په لس ګرانې خو هغې ته په سوونو م وړیا وې زما چې ازنا شوې د اشنا د مشرق ازنا لرالې
چې ادناشي د مشرق نه نه ادناشي د مشرق از نار را لې د مغرب وی چې اعلی وی زما کوټه ها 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 هاي افسوس پورتو می پریو ها ها کني متا ته بلاندل خامتا وی زما کوټه ټي وی به وی زما پکې نه وای ها خیر دې دلته وای دلته هوای ما ها ها نو افسوس پورتو می پریو کني متا ته بلاندل خامتا وی زما کوټه او تاله ستونی می په لاسه برابر وو خیر دی نور که ارت په زما ورت ارت وی زما کوټه نور که ارت تاله ستونی می په لاسه برابر وو خیر دی ارت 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 بیر که په ملا وی زما کوټه او زلا ځواني ما ته په یو سیزن کې زوړ شوې په ځوانۍ کې دل ربا وی زما خیر دی اوس بجه خدای په نام ورکم که قبول د خوار مولا وی زما کوټه نو دا غو هم پتا چرچه پوره شي کشلی دل په مولا وی زما کوټه او په بدل بجه د خدای نه جنت غواړم پوی بشی چې بے بها وی زما کوټه دا افضل شو زکه یاد شو په دنیا کې گینی تلا کم کو جاوی زما کوٹا دیر مننا ماسٹر سیب بس آگی پا پکی سکتل ما بای زما دا خیال نو دا تاسو جا دی دیر مننا قدر منو دی اوڈیر نام تو دی اولیسی شعر اولیسی آگی تا وی چاگا پا عام اولیس کی مقبول وی مشہور وی ہر سو که دا ماسٹر شیر افضل خان افضل صاحب کلامونه ریډیو نه دی ریکارډ کړی ټلویزیون نه دی ریکارډ کړی دی فنکارانو نه دی ویلی خو کم عزت کم شهرت چې عمددی نظمونو د دې تنزیه مزاحیه شعرۍ په وجه خدای پاک ماسٹر صاحب ته ورکړی دی د هغې په ثبوت کې زه نن په یعقوبی کې ناست یم او ما ترې یو ملګری راغلی بیمار دی رشید الله خان غریب او ډېر نامور خلق پدی محفل کے ناستی والا مچی دیم بیا دی پفن دی پدی شعرہ باندی سو خبری ہو کی تو مدا پا حوالہ دا سی لکا زمان پدی پختنخوا کی نور نمون امشتا دی اجی اسلام سے وہ لکا داد نامت دل سوز سے وہ دا پاک دی اوبخی امیر پرہاد سے وہ او دا اقبال ممند و زفر خان زفر و او دا سی نور شاعران شتا دی که دی چان نمون ران ایریگی نو دا غی بخان غوالا ما دلته دا یو خبره کوم چې د طنز او مزاکی هم لږ فرق شته دی چې دا دواړه یو ځای شي او بل فیروډي چې دی نو دا هم بل شی دی لکه اکمل لیونی صاحب چې دی که نه نو اکثر هغه د دغې ته مونږ فیروډي هم ویلی شو د بل شاعر یعنی هغه تزمین هم ورته ویلی شو خو په مزاحیې انداز کې نو خو د افضل صاحب شاعري چې ده نو یو غزل زه بیا دا خبره کوم چې د دې نور هم دوه درې کتابونه لکه دا د تنظمدا تیار دي چې د مقدار او د معیار په حواله د افضل صاحب چې دی نو په پښتونخوا کې په لر و بر کې ثانی نشته زه تمه لرم چې تاسو به دا کوم کوشش چې زما دی او د ماسټر صاحب دا کومې خبرې اترې ډېرې د مقصد خبرې تاسو وورې دي دا به خوښوي هم ما به د خپل نظر نم خبروي او کمنټس به م کوئ.